السلام علیکم زه رئیس خان يم او تاسو له پنوی ویلا کې هر کلی ویم چونکه سبا اختر دی او نن چې کوم دین سارویم ډیر زیات وروتی دي او خلک هم ډیر زیات وروتی دي نو پنوی ویلا کې باز تاسو له خیمه چې سودا څنګه کیږي او په کم ریټ کې کیږي نن به تاسو له سپیشل هغه زینه خیمه کوم چې سودا کیږي پرېډ باندې خرڅیږي نو راځي تاسو ما سره اوسئ السلام علیکم خیر دی ته بتونه خدي ماشاء الله لګه څنګه خرڅ نشه لګه نه بس کسان دي راځي هو بس دواره پیسې لانه کینو اندې څومره پیسې یې یو نیم لاکھ روپے مړان بس ریټ کې سر گزاره کو نو بیا بدن وای لګنا وای نه گزاره کو سر مونږ کو گزاره خور پزې باندې نه خیر نه ورځ بس ورکول ولا خبره کو کنه صحیح ده السلام علیکم سودا مو شو کنه ها جی ها څه شی مو واښته څه مو واښته کم سپې الله راځي بار لو بس وبانه مو واښته یو لاکھ روپے شو دي یو لاکھ ماشاء الله السلام علیکم دا خرڅ شو تاسو خرڅه کا ما خرڅه ماشاءالله پسو باندې 75 باندې صرف 75 کې 1,75,000 1,75,000 ماشاءالله دا وګوره دا په 1,75,000 باندې خرڅ شو او دا وسره خو کې دا بل چې دم په 1,75,000 باندې خرڅ شو او دم په 1,75 باندې ګرند چې وګه بوکي ورځ دا بس هغه سړی وی چیر بس انسان وی خام مخاوله ماشاءالله سودا شو لگا دا کم سروي سودا شو دا کم یو سروي شو دادی دا په څو باندې شو دوستا دا په 255 باندې په 255 تا خرڅ ک او او دی واغشت دی واغشت ماشا الله دی خوش چې دا سنډا په کې نه کرا و په نوکر ډېر کول دی ماشا الله نن دوستا څو دی واغشت خرڅ دی خرڅ دی کا په څو دی خرڅ کا 255 باندې په 255 نه کم یو دغه یو دغه مې ها ماشا الله ماشا الله چې وی ګورو کنه وګوره دا په 255 باندې دغه مې خرڅ کړل دا روانه السلام علیکم سیف جوړ جی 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 دا په 285 باندې 285 دار ماشاءالله خیر دی الله خوشاله ماشاءالله دا ګوره دا په 2,00,000 او 60,000 دي دوستانو واغشته ماشاءالله می خره ګوره زبردست ماشاءالله ګوره دا کټه خرڅ امیل دا په سو باندې خرڅ 163 جی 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 الله دې قبول کړي امين السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی ته بیتونه خلی تاسو واغشت ته په سو باندې واغشت دا کم نه دا 1 باندې اورا بل 1,15 دا سنډا سنډا چې دا په 1 باندې جوړه دا په 1 باندې او دا بل څه دا په سو باندې 1,15 ماشاءالله دا ګوره دا دي دوستانو واغشت بس الله دې قبول کړي امين ډیر مهرباني ماشاءالله دا ګوره دا سودا په دې باندې روانه ده تم خرڅه کاله کا تم په سو خرڅه کا یو لک او یاجی یو لک او یازر او چا واغشته دا سو واغشته او خرڅه چا کا ترتا دغه کاسکی دا امیر سره پیسې چې شمریا او جی او دا الله دې قبول کړي ماشاءالله اسمر پیسو ده یو نیم لک بس ریت وسره وکړل غوند ګور سدنه خیرینه ورځ ده چې والی جار سړی پکې برپوري سو والی جیز جیز وکړه ډېر زیاتې مګټه ها ماشاءالله زه الله دې قبول کړي دا وګوره د دې سودو شو ماشاءالله په 1,00,000 او 60,000 باندې دا وګوره ډېر ښکلې سخیرې دې دوست خرڅ کړه او دې واغشته زه خپل نوم خوره لوخا یې فضل مولا فضل مولا صاحب واغشته استاد نوم نه لګه بهار بهار خان خرڅ کړه الله دې قبول کړي دا پکې شربت وره دی لکه دې پکې شربت خرڅ ماشاءالله دا په سو کې لاس ورګي لګه دا په سو کې لاس ته کما دا 45 روپے گلاس تھے ماشاءاللہ دا رسل نو والے دے سر پورے ماشاءاللہ ارے کہ چیلی ارزان نو گلی کہ گران مولا گلی دا پسو باندې ہاں پانزو زرا ماشاءاللہ تا مولا سے پسو رہ گلی سلوی سلوی زرا سی نا غدرا ویشتن نا دا نا وارا نا دیکھا مکان سلوی کہ دا سمرا پیسو ہے دی میلا کیوں اسمره پیسو ده 40 او دی دل سویان
35 جوړ وسره کتي کې بس 82 هه مونږه ټيو با ترم ګړې امرا وغه مو ته 35 صحیح دی بس وای شبا صباح اختر دې ماشاءالله بدرسته وباسا نه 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 دا وای ماشاءالله الګه دا مو واغشت ها ها تاسو یو لا کتیا زرا واغه یو ها و دا بل نام پيو لکشمي ته ماشاءالله خپل عمر له خایګه نه یار محمد رئیس السلام علیکم څنګه دوست خیر ده شکر ده خپل عمر له خایا کیسر خان کیسر خان ماشاءالله دا ګوره دې دا چيلي واغشته زه په څو واغشته 15 سلوي زه را وګوره په 45000 ماشاءالله سودا ډنکا زبردست الله دې قبول کی ها امين ډیر مهرباني الله کته سو پکې چاولي خرڅه وي په خپل خو نه په خلکو خره وي بس په خلکو هم خرڅه وي ها او جوګي شنو به په خپل هم خره ها جی ها ماشاء الله زبردست دا وګوره دا پکې چاولي تو خو چاولي یو چې څنګه چاولي دی ماشاء الله دا وګوره دا خپل چاولي په خېګړې دي زمه ولړو وګوره خپل کې ولا اوپر आले ها مهرباني السلام علیکم دا پکې مو ساري باندې سودا روانه دوستا په دیو باندې ماشاءالله ماشاءالله سويه دې باندې روانه هم غته 150 وي او غته له سويه او دا 170 وي په ورته وتا او ورته بس یونیم کې را سره ډن کا بس ماشاءالله ډن تو سره شبا ماشاءالله وګوره بس 180000 وي او دې سره سودا روانه دی ولې 150 وي اوس ګور چې سودا په سو باندې ډن کیږي نو ډرو بس نو ډرو بس ماشاءالله دې سوره ویلو تا مریمه او دې دلته سوي دي 2-5 بس ورکا سودا وسره وکړه ماشا الله بڑا تاوان مګر تاوان ورکا الله دې قبول کړي دا دایي او داتې بچره دا ماشا الله په 2 لک او 10000 روپے باندې سودا وشه او دې دوست واغ شو ماشا الله الله دې قبول کړي ا پی سی ولا له کوش مره ها زه امید لرم دا ویډیو به تاسو خوښ شي دا سبسکرایب کې لایک او ډیر ډیر شیر کې زه نور تاسو ته لپاره دغه شان مزیدار ویډیوګانې جوړې کوم خو زه رئیس خان غواړم تاسو ته اجازه چې کوم ځای خوشاله اوسه او ما په خپلو دعاګانو کې یا ساته السلام علیکم.